مشهور واقعه دی علماء را نقل کړي په کتابونو کې چې یو کس خپل ښځې سره ناست واده وکړو نوی واده وکړو او په دې کې چا ور وټکاوه نو دا سړی ووتو چې وی که تو غریب دی وی زه غریب یم مال لږ ډوډۍ راکړي نو ده بې عزته کړو کنځلې ورته وکړې او د هغه زینې وشړ وی زموږ د واده شپې ته وګوره او ستا دې سوالونو ته وګوره ځه زه ورکېږي دې زینه سړی لاړ دا سړی د کوم سړي چې دا کار وکړو دې څو ورځې بعد ناجوړه شو د هغې د لاسه د په دماغ باندې اثر وشو او لیونی شو چې کله لیونی شو بیا لاړ ورک شو ښځې ورته ډېر انتظار وکړو خو رانغی ولاړ بس چې د سجي کې ورک شو او دې ښځې بل واده وکړو او سبحان الله د الله کارونو ته ګوره چې څنګه یې واده وکړو نو اولنۍ شپه چا ور وټکاو بیا چا ور وټکاو نه دا ښځه پسې پاڅېدله چې کله دې ښځې ور کوله وکړو غریب ولاړ دی ما له لږ ډوډۍ راکړه نو ښځه چې دننه راغله خاوند ته به ژړا شو نو هغوی ژاړې څه له وایي غریب ولاړ نو غریب ولاړ دی خو دا هر څه وله ورکړه که نه دا څه چې دي دا وله دا وله ویې څه ورکړه دا د هغې دي ورکړه وله غریب دی موږ به ځان له نور څه وکړو دغه وله ورکړه هغې بیا هم وایي ژاړې څه له وایي ژاړم په دې چې دا غریب زما خاوند دی د نن نه څو کاله مخکې دی زما خاوند لیونی شو بیا ورک شو اوس داسې دا سړی هم بهر ته ووتو چې زه وګورم چې ستا د خاوند څنګه سړی دی چې دی ووتو دی په ژړا شو ښځو دې ته څه له ژاړې وایي زه غریب وم په ده پسې درغلی وم دې ورځ د لارې نه شړلی وم ما ته کنځلې هم کړې وي زه هغه سړی یم چې زه درغلی وم او دې سړي زه شړلی وم او ده ما ته کنځلې کړې او ده ما ته بدې ردې ویلې الله اکبر هغه غریب سړی الله مالدار وکړو هم د ده د ښځې سره یې واده وکړو او هغه سړی دومره غریب شو چې بیا به سوالونه کوه نو د ورځې په یو ځای نه ودرېږي دا څه دي د امتحان دی تاویږي را تاویږي د ورځې کله غریب کله غریبي کله مالداري کله آرام کله بېچیني کله سکون کله خفګان نه په دې کې خفه کېږئ مه خپل رب یادوئ او دا چې په تقدیر باندې ایمان مضبوط ساتئ الله به ستاسو دا ټولې مسلې حل کړي چې کله ستاسو په تقدیر باندې مضبوط ایمان او بله دا چې د خپل ورور سره څه وینئ مال وینئ مالدارئ بس دا وایئ چې دا دله چا ورکړی دی الله ورکړي د هغه په تقدیر کې لیکلي ته پې خفه کېږه مه د هغه سره حسد مه کوه د هغه سره بغض مه کوه بلکې الله ته دا سوال کوه یا الله مال هم راکړې ځکه چې زموږ په تقدیر باندې ایمان دی دې سړي دی چې څه ورکړي د الله ورکړي او مال یې چې نه دي راکړي نو الله نه دي راکړي دا د مؤمن شان الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې زموږ ایمانونه په تقدیر باندې مضبوط شي